چې جی په کومه بي دردای سره چې کوم دنو قتل کړي شوې دي کوم اول ته په ډازي وکا بیا د بار چات نه را لړکا بیا سر لا چې کوم دنو مثال لا لنګرای را بغو بیا په ټوپونه وو بیا په کانو بیا د زیخانو پر اړونو وو دا بر چا ير شي دا چا نه ریږي دا اپریل په 14 نیټه په 2018 کال کې د عبدالولی خان په یونیورسيټي کې مشال خان چې دنو هغه د ورځې رڼا چې دنو په ډیر بې دردای سره چې دنو قتل شو او ټولی دنیا هغه ولیدله نو دا څلورم کال دی او په دې حواله باندې چې دنو په مونږه باندې چې کوم تکلیف او وضعیت تیر شو هغه الله پاک ته معلوم دی خو مونږ ډیر د لوی صبر او د برداشت نه کار واغستو هیرې جی سو پورې چې دنو د انصاف خبره چوکې نو ما خو زه تاسو ته داوام چې په دې ملک کې لکه داسې یو ځلنده مثال نشته چې ګینی سو انصاف شوه دی مونږ نه وړر قیمتي تعلیم یافته او پوهه یو ایماندار به چې زمونږ نه تلره خو باوجود دغه په عدالتونو کې چې کوم دنو ما کوم جدوجهد وکړو نغه دنیا ته معلومه ده نو کته عدالت چې کوم دنو سزاګانې ورکړلې بیا دغه سي های کورټوم چې کوم دنو سزاګانې ورکړلې یو کس وغه هم سزا یې موته وغه په مارکیټ کې بدل کړ خو به هر کې په اوس په سپریم کورټ اف پاکستان کې چې دنو مونږ اپیل کړه دې او مونږ چې کوم دې نو مونږه د دې د پاره اپیل کړه دې دا نه ز بیا دا وام چې زما زوې واپس نه راځي ما سره انصاف غره چې زما بچې ما ته ملاو شي او چون کې ز چې کوم جدوجاد ما د لون بیر از نه شروع کړه دې نو ما دې د پاره شروع کړه دې چې په تعلیمي دارو کې چې کوم دې نو بچې دي او د دې بچو چې کوم دې نو د تعلیم نه اول چې کوم دې نو د دې جوان قیمتي دي مشال خان خچونو دخو یعنی د طالب علمانو د حقوقو خبره کوله یو سیده ساده سره او د بدنوانه خلاف چې کوم دنو خبره کوله او هغه هم داسې نه کوله چې په زور کوله هغه د یونیورسيټي د دستور او د آئین پرانا کې دا خبره کوله د مشال خان د قتل ندری راځي مخ کې چې کوم دنو دلته خلکو ته اطلاع شو و چې تاسو به داسې وایي یو زړیرو ترخو ته نظم ما ولی که زه ډیر ترخو ته لړم ډیر ترخی خبرې نور هم شته غوزه ارز دلته نه وامه کنه دا به وخت سره زوام یا مونږ کتابونه لیکونو واوبه دا په دې ځای کې ته مشال خان چې چا جنازه کوله بس هغه یو کړای په دې سره نو کړې وا کنه بعد کې غایبانه هم دا غړي جنازې وشولې خو هغه وخت سره چې چا دا لغه کو کنه نو ضرور اوس زمونږه په دې کلی کې ډېر زنانه زمونږ دي کورونو تراشي یا غي ځای په ځای لګیا یا مې په لونو کې یا نارینه چېرې دا چې کوم دنو مثال په تور باندې دی لک چې کوم دنو د دې زیاتی خلاف आवाज اوچت کړو دای په دې دغه او تاسو ګورئ چې دا خبرو مو ګورئ تاسو د جی آی ټی په راپورټ کې مو ګورئ چې هغه کې دا وایي چې د مشال خان د مرګ چې په دې طریقه به وجنو په د باندې به چې کوم دنو مذهبي الزام لګو نو دا منسوبه جی آی ټی وای چې یو میاش مخ کې تیار کړی شو و